حدیث کې یو ذکر راغلی دی او هغه ذکر چې څوک سحر او ماخام اوه کړه تې کوي نو الله رب العالمین به د دې بنده دا ټول کارونه برابر کړي. الله رب العالمین به کافي شي دا ټول کارونه چې ده ته مشکلات پکې جوړ شوي دي په کومو کارونو کې دغه کارونه به الله سم کړي. ډېر خلکو یې زما کارونه سمی نه خوري. الله به کارونه برابر کړي په څومره کیسونو او لانجو کې چې دا راګیر دی دې لانجو نه به الله راوباسي. په کوم شي کې چې دا فساو شوی دی دغه شي نه به الله راوباسي او کار به الله او مسلې به الله حل کړي. او په حدیث کې دومره پورې راغلی دي که دا ذکر یې په یقین سه وکړو که په یقین سره نه یې کړی په دواړو صورتونو کې به الله رب العالمین د ده لپاره کافي شي. عن ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه فرمای بي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای لي دي من قال في كل يوم سوق چه هر ورځ حين يصبح وحين يمسي سحر وما خام دا ذکر کوي چې حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبع مرات وكرت ذاك دا ذکر. النبي صلى الله عليه وسلم فرمى كفاه الله عز وجل همه من امر الدنيا والاخره. الله رب العالمين با در طول فرشانو کا دنیاوی فرشانی دی کا د اخرت فرشانی دی در طول رفر به الله کافیش در طول کارونه به الله برابر کی. اپ یو بل روایت کته سی راضی چی صادقا کان او کاذبا کدا ذکر په یقین سکلی کو بغیر د یقین نکلی په دې دوانو حالت کې به الله رب العالمین د دې کارونه د فرق کافیش او د کارونه به الله ور برابر کی او دا فریشانی به الله ختم کی. دا به د لانجو د دې فریشانونه الله رب العالمین روباسي.